हेलो ګران کتونکو تاسو څنګه غل خیر دی نن به موږ derivation کو equation of motions هغه چې د کنه په الجبرا میثډ باندې نو زیاتره چې کوم کتابونه پای کې هغه چې graphical method وته ویل غواړي هغه ته graphical method وی موږ چې د کنه بکو algebraic method سره دا ډېر په خانه هم دی خدا چې دی تاسو مدد درکې چې څنګه تاسو دا equations په هر یو مسلو کې استعمالوي شي او څنګه کو تاسو نه یې شي واپس ځانته یادوي شي چې تاسو څنګه ډرایو کې نو تاسو ته سمجھ کې راشي چې څنګه دا ایکویشن راغلی دی په وجود کې او کو تاسو نه یې شي نو فندامنټل چیزونه کو تاسو ته واپس په خپل وجود کې راوستي شي په فارم کې راوستي شي او استعمالوي شي په خپل پرابلم سولوینګ کې نو راځي مخې ته ګورو نو اول چې دی equation of هغه د زمون first equation of motion چې څنګه وته ویل شي تاسو د دې motion equation derive کول لپاره تاسو به څه خبره یاد ساتل غواړئ هغه دا دی چې دا equation صرف constant یا uniform acceleration کې پکار راځي یا کار کې نو acceleration چې دی a همیشه uniform یا constant وي تبدیلی دی وا نه صحیح شو اور د acceleration صرف اور صرف چې کوم فارموله ده هغه تاسو ته یاد پکاره acceleration چې دی هغه همیشه دی difference between velocity د دې مطلب څه شو چې یو جسم یو پوینټ نه والا تر دویم پوینټ ته پوزي A اور B او دلته چې دی موږ دا جسم velocity ناپ کړه او هغه velocity ته موږ وې initial velocity یا VI اور دلته چې ته موږ ناپ کړه فائنل velocity FI خو موږ ته پته نشته چې کومه net velocity ده لکه چې کوم یو original velocity ده یا proper velocity ده هغه څنګه دلته کو چې ده کنه 2 میټر پر سیکنډ باندې دا باډي را روانه ده او دلته زه ناپ کوم هغه په 10 میټر پر سیکنډ باندې روانه ده نو net velocity بچی ده کنه کم یو ده هغه آسان طریقه ده چې زه 2 منفی کم ده 10 نه نو ماته پته ولګي چې هغه څه ده کنه net velocity کوم وا داسې چې کوم لاړه هغه څه ده فاز مون 8 میټر پر سیکنډ original velocity داسې وچه ده مونږ ته پته ولګي چې دا ډیفرنس ده د velocity net difference ده چې کوم original value ده او په سوره ټیم کې دلته نه غاړه لاړه टी دلته پر چې کله زی یو وخت واخلي هغه وخت چې دی لیټ سپوز ما کو 2 سکند او چې کله 2 سکند په د باندې ډیوایډ کوم زه به چې د سره چې دی کنه 4 اکسلریشن او د دې یونټ چې میټر پر سیکنډ سکوير لکه چې velocity سره سیکنډ او چې تاسو یو ځل بیا ډیوایډ کې هغه سیکنډ سکوير شي نو دا چې دی د velocity equation دی او دا equation په موږ استعمالو او first equation of motion چې دی هغه به ډرایو کو نو تاسو ته ما ویل چې موږ به دی algebraic method سره استعمالو نو الجبرا دا قانون چې کوم یو کار ته یو سیټ تکي هغه به ته هم دویم سیټ تکي نو دا دوانه به ډیوایډ شي د دوانه به کینسل اوټ شي او دا دوانه به ملټیپلای شي دا څه څه به لګري ارینج کما او دا ایکویشن به داسې جوړ شي دا چې دی زه اوس دوانه طرف چې دی vi اډ کوي شمه او دا دوانه چې دی کنه کینسل اوټ بشي او دې اړه پاتې شي چې دی کنه دا پاتې شي موږ سره vi plus at equals to vf یا موږ یې لاندې کې واړو او هغه بچي شي vf equals to vi plus at اور دې ته چې دی first equation of motion ویل کېږي اوس دا موږ له کوم ځای کې په کار راځي دا موږ له هغه ځای کې په کار راځي یا هغه فزیکس پرابلم کې په کار راځي چې کوم ځای کې موږ ته initial velocity خپل uniform acceleration او ټایم موږ له راکړي او موږ نه تاسو کې چې د پرابلم کې څه دی فائنل velocity څه شي دی نه ځکه موږ دا استعمال شو یا چې د تاسو دا سمبل دلته پرې دی او دالته بوزه او موږ چې کنه موږ نه تاسو کې چې فائنل velocity درکړل اور فائنل velocity درکړل acceleration درکړل ټایم درکړل initial velocity سره نو چې دا کوم یو سمبل د پرم ته حل کې هغه سمبل چې کنه هغه ویلیو تاسو راخلی شي
حاجه اوس په موږ ګورو یونیفارم اکسلریشن کې انډر صحیح شو همیشه په دې ټول ایکویشنز کې بدای یونیفارم اکسلریشن کې انډر چې دی یا دنه چې دی کنه موږ لا فکر داسې دی چې موږ وایو چې موږ سره بل یو سیمبل نشته هغه دی لیټس سپوز موږ سره اکسلریشن نشته نور ویلیوز موږ سره دی موږ ته ډیسټنس راخ کړلی نو هغه داسې وته ویل شي یا دا ډرایو کیږي څنګه هغه مخې ته ګورو کله چې هم یو جسم سفر وکړي یو ځای نه بل ځای پورې نو کو هغې موږ ته ویلاسټي معلوموي او موږ ته پته ولګي چې وخت څو راغستی دی موږ چې دی که نه د هغې ډسټنس ډي یا اس ورته ویلی شي ډي یا اس زه به اس نه دغه کوم ظاهر کومه اس نه چې ظاهر شوی دی هغه څومره تېر کړی ویلاسټي چې دی ویلاسټي دراصل ډسپلیسمنټ وي موږ داسې لکه ډېر رف ټرمز کې ویلی شو چې ډسټنس اوور ټایم دی دا ډسټنس چې دی موږ په ټایم باندې دغه کو ډیوایډ کو نو موږ ته ویلاسټي راتلی شي یا سپیډ راتلی شي ویلاسټي دراصل ډسپلیسمنټ وي ډسپلیسمنټ سره یو ډایرکشن وي خو موږ به اوس دواړه لغونده کې یو لوزلی انټرچینجبل استعمالو نو زه دا ویلی شم چې ډسټنس اس په دلته ولیکئ زه به اس کوم ویلاسټي چې دی چې دی اس اوور ټي دی اور دا ټي دلته ډیوایډ کېږي هلته به ملټیپلای شي یا دواړه طرف ټي ملټیپلای کړئ هلته به ټي کینسل شي موږ دا ویلی شو چې اس چې دی که نه هغه ویلاسټي انټو ټایم دی اوس یو خبره ده دا چې دی که نه یو ویلاسټي ده خو دا چې کوم وجود دلته نه هلته لړو هغې صرف یو ویلاسټي نه د هغې دلته یو انیشل ویلاسټي وه او دې پوینټ باندې یو فاینل ویلاسټي وه نو ما ته پته نشته اوس ما ته چې پته نشته نو چې د دې ایوریج ویلاسټي څه ده چې کله هم تاسو ایوریج اخلی نو تاسو ته پته وي ایوریج ویلاسټي ولې ځکه چې ما ته ایوریج ویلاسټي چې کنه یو یکساني ویلاسټي پته ولګي هغه به زه استعمال کوم او ټایم سره به ملټیپلای کوم نو ما ته پته وچلي چې څومره رفلي د ځای نه د دې پورې ډسټنس تللی دی یا تیر کړی دی هغه زه استعمالوی شم اور باقاعده ډسټنس راښکلی شم نو چې دا زه استعمال کوم ډسټنس راښکم خو اوس چې دی که نه زه څه وکړم نو دا ستا پته چې ایوریج چې دی که نه موږ څنګه وباسو د شیزونو لیټ سپوز موږ سره 3 شیزونه دي 2 3 5 دا 3 شیزونه دي اور زه وایم چې دا ما سره د یو ناپ تول چې دی 3 کوانټیټیز راغلي خو ما ته پته نشته چې په دې کې سمه ویلیو کومه ده نو ته ما ته وایې چې یو یې طریقه ده سمه ویلیو راښکلو کې چې هغه دا چې تاسو دا 3 باندې یو ځای کې دا ویلیوز او په 3 باندې تقسیم کړئ نو چې کله تاسو دا په 3 باندې تقسیم کړئ نو د هغې به چې دی که نه دا به راوځي ایوریج کوانټیټي صحیح شو زه څه شی ناپوه شم چې هغه مخې ته خوځي راخوځي اور هغه خوځي راخوځېدو د وجې چې که نه ما ته دا ایګزیکټ ویلیو نه میلایږي یا انسټرومنټ ما سره خراب دی خو زه یو 2-3 ځله 4 ځله 5 ځله 6 ځله هغه میجرمنټ اخیستی شم اور هغه میجرمنټ چې څو پرې ما ناپ کړي د هغې په قیمت باندې زه تک ډیوایډ کړم نو ما ته ایوریج کوانټیټي کړي دغسې ما سره که 2 ویلاسټیانې یو انیشل یو فاینل نو زه به وایم چې ایوریج ویلاسټي چې دی که نه لکه ریل ویلاسټي ورته ویلی شي ایوریج ویلاسټي چې زه به فاینل ویلاسټي پلس انیشل ویلاسټي به یو ځای کړم او په دغه باندې تقسیم ځکه چې دا 2 ویلاسټیان دي دا به شي زما څه به شي دا به شي زما ایوریج ویلاسټي اوس دغه ایوریج ویلاسټي زه راواخلم او په اوریجنل ډسټنس چې کوم فارمولا په هغې کې زه ویله کوم زه وایم چې دا چې دی که نه ما ته پته نشته خو ما ایوریج ویلاسټي ولګوله او دغه ایوریج ویلاسټي سره تاسو ملټیپلای کړئ ټایمز او تاسو به ډسټنس راشي زه چې دی د دې ایوریج ویلاسټي دلته به ویلیو واچم زه نو راځئ ګورو دا به شي فاینل ویلاسټي پلس انیشل ویلاسټي ډیوایډ بای 2 او دا به شي ټایم نو دا موږ ته راغی اوسو اوس چې دی که نه موږ مخې ته ګورو اوس صحیح ده خو ما سره چې دی که نه زیات کوانټیټي شو زه ویل غواړم چې یا لیټ سپوز ما سره فاینل ویلاسټي نشته اور ما سره چې دی که نه صرف اکسلریشن دی انیشل ویلاسټي ده او ټایم دی
ماته ډیسټنس پکار دی. نو تاسو به چې صحیح ده زه چې دی کنه اوس تاسو ته به یاد وي چې موږ کوم فرست اکویشن اف موشن یاد چې را ډرایو کړو هغه و initial velocity plus acceleration into time. نو د فاینل velocity چې دی کنه ویلیو موږ ته سبسټیټیوټ کوو هغه چې دی کنه دا یو چې کله تاسو دا سبسټیټیوټ کې دا چې دی کنه initial velocity plus acceleration into time او دا initial velocity خپل ځای باندې ده او دا تقسیم already کیږي په 2 باندې دا به شي time. نو اوس چې دی کنه موږ ته لونی سمپلیفیکیشن به کول غواړي سمپلیفیکیشن وکړو نو د هغې رزلټ ګورو چې څه راځي. نو اوس داسې کیدی شي چې موږ چې دی کنه دا initial velocity به 2 ځله شي صحیح شو او ټایم چې دی او acceleration په خپل ځای کې او دا په 2 باندې تقسیمېږي او دا کېږي. اوس ما سره 2 لارې دي هغه 2 لارې داسې دي چې یا خو چې دی کنه زه ټي دننه ملټیپلای کړم بیا 2 سره تقسیم کړم یا زه مخکې 2 تقسیم کړم ټي سره وروسته ډیوایډ ملټیپلای کړم. زه به داسې وکړم چې ټي به دننه وغورځم صحیح شو او دلته به چې دی acceleration په ځای کې خو ټایم بس کوي چې 2 ځله ټي ملټیپلای کېږي او دا 2 چې دی دا به زه داسې راولم بیا چې دی که نه separate 2 سره زه دا ډیوایډ کړم تاسو فریکشنز وړاو کړي پای کې موږ کولی شو چې دا به دې سره کینسل شي او دا چې دی به جوړ شي initial velocity into time یا ملټیپلیکیشن ساین نه ورکوم یو ځای لیکلی شوي تاسو دا ویلی شي چې دا ملټیپلای کېږي initial velocity into time plus 1/2 نو چې موږ سره کینسل کولو لپاره څه ځای نشته a into t. نو دا شو second equation of motion. دا equation تاسو استعمالوی شئ په هغه ځای کې چې کوم ځای کې موږ سره صرف initial velocity time او acceleration نو تاسو دا distance د هغې پرابلم کې راښکلی شئ. ښه جی اوس موږ ګورو third equation of motion. نو که تاسو ته یاد وي چې ما distance لپاره یو دغه جوړ کړی یو فارمولا هغه دا وه چې distance تاسو راښکلی شئ او هغه داسې راښکلی شئ چې final velocity plus initial velocity divided by 2 or into time. خو اوس ماته داسې پرابلمز راتلی شي صحیح شو ایکسپریمنټ کې یا په ایگزام پرابلمز کې چې ما سره ټایم نه خو ما سره دا وي چې فاینل velocity را سره وي acceleration را سره کله کله وي صحیح شو اور صرف موږ سره ټایم نه باقي چې کوم کوانټیټیز درکار دي یو unknown راښکلو لپاره هغه ما سره نو زه 100 وکړم. موږ داسې کولی شو چې موږ چې دی که نه ټایم الیمینیټ کولی شو او د ټایم الیمینیټ کولو لپاره اور واپس داسې ایکویشن لګولو لپاره چې پای کې ټایم واپس نه چې کوم ایکویشن دی هغه ایکویشن ما ته کو یاد وي هغه د acceleration دی که فاینل velocity initial velocity ماینس کېږي divided by time. نو اوس موږ څه وکړو دا ټایم موږ هلته به وتلی شو دلته ملټیپلای شي کوو او دا acceleration دلته راولو دا به واپس ډیوایډ کړي نو موږ ټایم چې دی که نه د هغې فارموله داسې جوړوی شو چې فاینل velocity initial velocity او ټایم او دا هم یاد ساتئ چې ما acceleration فارموله ځکه وکړه ځکه چې په دې کې فاینل او initial velocity څنګه چې دلته already په بره فارموله کې نو اوس به موږ دا ویلیو راواخلو د ټي او دلته به سبسټیټیوټ کړو راځئ مخې ته ګورو. نو دا چې دی ما د ټایم ویلیو واچوله اوس راځئ لونده کې سمپلیفای کوو یې موږ سمپلیفای کوو او دا چې دی که نه چې کله هم فریکشن آپس کې ملټیپلای کېږي د هغې ډینامینیټرز چې دی که نه آپس کې ملټیپلای کېږي نو دا به یاد ساتئ تاسو دا دواړه پیرنتھیسیس جوړ شو لکه چې دا ډیفرنٹ ټرمز دي او دا به یو ځای شي. اوس دا چې دی تاسو داسې کولی شئ چې فاینل velocity سره ملټیپلای کې دا به شي فاینل velocity سکویر دا ټول کولی شي یاد چې دی که نه دا الجبریک ایکسپریشن استعمالولی شي او دا چې وي که نه تاسو a پلس b او a ماینس b چې چېرته درته ښکاري څنګه چې دا داسې ټرم دی دا چې دی که نه په دې کې تاسو کنورټ کولی شئ. نو زه به دا استعمال کوم او ما ته پته ولګېده چې ډسټنس چې دی در اصلو هغه چې دی که نه فاینل velocity سکویر ماینس
initial velocity square مننه غواړم او د چې کنه 2a دوه times the acceleration دی دا بل غونډه کې موږ simplify کوم مخې ته دا به زم erase کوم او دا چې کنه دا divide کی الته به زویسم نو بشي multiply او دا چې شو کنه final equation دې ته third equation of motion دا equation چې د هغه ځای کې تاسو استعمالوي شئ چې کوم ځای کې تاسو ته final velocity پتی initial velocity پتی یا د سره acceleration یا د سره distance او هغه تاسو استعمال کې وته یو unknown چې دی هغه راو باسلی شي او په دې کې ټایم نشته دی نو ځکه موږ دا فارمولا جوړ کړل امید ساتم چې دا ویډیو تاسو لپاره په کار راځي